یعنی د نوح علیه السلام قوم ته مو لېږلی وي. د دې نه دا خبره هم ثابته شوله چې حضرت نوح علیه السلام د ټولې دنیا پیغمبر نه و، بلکې صرف خپل قوم ته راغلی و، د خپل قوم پیغمبر و. د عبادت ترغیب ولا په دې باندې ورکو چې دې قوم د بوتانو عبادت کې مبتلا و، او بوتان دا 15 کسانو او نیکان کسان تیر شي او اوږده واقعه ده انشاءالله بیا به سورې نوح کې چې کوم دی راشي. نو دی بیا شیطان ورته د هغه تصویرانو چل او خو د خلک هغې پسې خپه و، نو ورته وایي چې تاسو خپه یې د دې تصویران جوړ کړئ. د هغې تصویران یې جوړ کړو او هغې ته به یې کتل، دا ډېر نیکان کسان. بیا ورو وخت چې تېرېدو نه هغه نور نسل یې راغی، نور نسل ته یې وایي چې ستاسو مشرانو خو به د دې بوتانو عبادت کو، تاسو هم د دې عبادت کوئ. په دې چل باندې د حضرت نوح علیه السلام قوم هغوی د بوتانو عبادت شروع. د یو بوت نوم ودو، د بل بوت نوم سواعو، د بل بوت نوم یغوسو، د بل یعوقو، د بل نصرو. د 15 نیکان کسانو او د هغې بوتان دی شروع کړي وو، جوړ کړي وو، او د هغې نه وروسته بیا د هغې عبادت شروع. نو نوح علیه السلام ودوی اعبدوا الله، تاسو د الله عبادت کوئ، ما لکم نشته د ستاسو دپاره من الہ بل څوک الہ غیره سوا د هغه نه، یعنی د الله نه. تاسو د هغه یو الله عبادت کوئ او د هغه الہ نه علاوه بل هیڅ څوک ستاسو الہ نشته، صرف د هغه عبادت کوئ. انی نوح علیہ السلام فرمایل انی اخافو، بېشکه زه ویریږم علیکم په تاسو باندې عذاب یوم عظیم، د عذاب د ورځې لویې نه، د عذاب یوم عظیم د لویې ورځې نه. هغه لوی عذاب چې په تاسو باندې کوم را روان دي زه د هغې نه یریږم نه، د دې وجې نه تاسو د خپل یو الله عبادت کوئ. نو د یوم عظیم نه مراد یا قیامت دی او یا د طوفان نوح دی، دواړه ته مراد کېدلی شي. چې زه دې خبرې نه یریږم چې تاسو باندې به طوفان راشي، عذاب به در باندې دنیا کې الله راولي، یا دا چې دنیا کې درته الله صبر وکړي نو په آخرت کې خو خامخا به در باندې الله عذاب راولي. نو د دې وجې نه تاسو د یو الله عبادت کوئ. یعنی د نوح علیه السلام د دغه قوم چې کوم سردارانو کوم غټان خلک وو نو هغې څه ووي، هغې دا خبره وکړه. نوح علیه السلام یو الله طرف ته راوبلل، دغې قوم چې کوم سرداران وو هغې ورته وي چې مونږ خو تا په ګمراهۍ کې وینو، او دی د دې وجې نه وي چې نوح علیه السلام نه یو پیغور غونډه کې ورکو چې مونږ خو په خپل زوړ دین باندې یو، د خپل پلار نیکه په دین باندې یو، او تا د خپل پلار دین د خپل پلار او د نیکه دین دې پرېښی دی، نو د دې وجې نه ته په ګمراهۍ کې چې ستا نیکه مشران چې څومره تېر شوي دي هغې په یو دین باندې وو، او دا پکې بل دین راوستو، هغې د بوتانو عبادت کو او دغې نیکانو سړو د بوتانو عبادت یې کو، او ته چې کوم دی یو الله طرف ته خلک را. یعنې زه چې تاسو ته کومې خبرې کوم دا زه د خپل سوچ او سمجھ نه کوم، دا زه د الله د طرف نه پیغمبر را لېږلی شوي ما، نو دا خبرې راته الله چې کوم دی ښودلي دي چې داسې داسې کوه. نو زه چې تاسو د یو الله عبادت ته رابلم په خپل سمجھ او سوچ سره مونه رابلم، بلکې د الله د طرف نه راغلی یم، د دې وجې نه تاسو د دغې ګمراهۍ نه راوباسم. یعنې زه کو تاسو ته را پیغامات را رسوم، نو په دې کې زما د دنیا هېڅ قسمه لالچ نشته دی، او زه چې کوم دین تاسو ته را رسوم نو زما پکې هېڅ قسمه د دنیا لالچ نشته دی، نه پکې د الله پاک څه غرض شته دی، خو ستاسو خیرخواهۍ چې کوم دی په سر باندې راغستی ما، او زه ستاسو خیرخواهي لټوم، نو د دې وجې نه د خپل رب پیغامات تاسو ته را رسوم چې ستاسو خیرخواهي مې په زړه کې ده. نو دا تاسو چې په کوم څیز کې مبتلا یې نو زه په دې خبره پوه یم، خو د دې نه زه تاسو منع نه کوم، نو دنیا کې به در باندې الله عذاب راولي، نو به مو دنیا تباه و برباد شي، دنیا به مو روانه شي، او به مو آخرت تباه و برباد شي. نو زه دا خبره اینم اعلم، زه پوهېږم من الله د الله د طرف نه، یعنې زه د الله د طرف نه پوه شویم په دې خبره باندې. نو زه تاسو ته کوم پیغامات را رسوم، کوم نصیحت تاسو ته کوم، د دې وجې نه کوم چې تاسو پکې د دنیا او د آخرت نقصان دي. کو چېرې تاسو په دنیا کې هم د عذاب نه بچ شئ نو آخرت کې خو نه شئ بچ کېدلی. نو هغه سختې ما ته مخې دري، په هغې زه پوه شوی یم، او تاسو په هغې باندې نه پوه شوي، د دې وجې نه تاسو ماله رټ رټ جوابونه راکوئ. واعلم، زه پوهېږم من الله د الله د طرف نه ما په هغه څه باندې لا تعلمون چې تاسو نه پوهېږئ. قیامت تاسو هغې نه انکار کوئ، هغه د سره منئ نه، په هغې پوهېږئ نه، او زه پرې پوه شوی یم. دی حضرت نوح علیه السلام ته ووایي چې ته الله پیغمبر جوړ کړی، چې ته پیغمبر جوړولې نو فرشته ولې نه رالېږله، او دا مخې ته تېر شوي دي، نبي علیه السلام ته هم خلکو دا ویلي چې ته
پیغمبر را لېږلې نو فرشته یې ولې نه را لېږله چې فرشته را لېږلې وي نو فرشته به موږ ته چې کوم دی وعظ او نصیحت کړو د هغې مخکې جوابات شوي دي چې فرشته الله په دې وجه نه را لېږلې چې یو خدا چې فرشته څوک په اصلي شکل کې نشي لیدلی یو خدا فرشته په اصلي شکل کې انسان نشي برداشت کولی او که انسان ورته وګوري دی بېهوشه کېږي نو یا خو به الله دا فرشته په خپل اصلي شکل کې را لېږي نو هغه د انسان د وس کار نه دی انسان بېهوشه کېږي برداشت پکې نشته دی داسې خو نشي کېدی نو دویم صورت یې دا ده چې فرشته الله را لېږي نو په انساني شکل کې بیا را لېږي نو چې په انساني شکل کې فرشته را لېږي نو بیا به دا خلک اعتراض کوي چې دا خو انساني شکل زموږ په شان د انسان یې خوراک او څښاک کوي غوښتل او دغه رنګې خرڅول کوي سکل کوي کاروبار کوي ته خو بیا زموږ په شان د انسان شوي نو بیا د دې اعتراض چې کوم دی پاتې کېږي نو فرشته او بل دویمه خبره ده چې انسان د فرشتې نه نفع نشي حاصلولی زه په ده باندې یره راځي ګبراهټ پې راځي د پیرینو انسان دومره پیدا نشي حاصلولی نو انسانانو کې الله د دې وجې نه پیغمبران را لېږلي دي چې انسانانو نه دا پیریان په پیریانو هم په دې باندې روب نه راځي نو پیریان دې هم نفع حاصلولی شي او دغه رنګې انسانان هم د انسان نه نفع حاصلولی شي نو الله جل شانه دی حضرت نوح علیه السلام ته وی چې فرشته ولې الله نه را لېږل چې ته را لېږلې نو هلکه فرشتې نه به تاسو څنګه نفع حاصله کوي تاسو خو بیا دا اعتراض کوئ چې فرشته خوراک څښاک نه کوي اخیستل خرڅول نه کوي نو موږ ته چې کومې خبرې کوي نو دی خو دا حکمونه پوره کولی شي خو موږ خو انسانان یو موږ سره خو انساني ضروریات لګېدلي دي نو موږ به دا حکمونه څنګه پوره کړو نو د دې وجې نه الله انسان راولېږو چې زه ستاسو په شان د انسان یم نبی علیه السلام تجارت هم کړی دی خلکو ته خوري تجارت په داسې کې او د تجارت سره سره د الله احکامات پوره کړي کله پیغام انسان راشي نو انسان نصیحت د انسان دپاره نافع وي دې پیدا اخیستلی شي نو د دې وجې نه نوح علیه السلام وایي چې زه الله انسان را لېږلی یم فرشته یې نه یم را لېږلی ولعلکم او دپاره دې چې ترحمون په تاسو باندې رحم وکړي شي چې د شرک نه بچ شئ او دغه رنګې تاسو د قیامت د ورځې نه ویریږئ نو ایمان به راوړئ چې کله ایمان راوړئ په تاسو باندې بیا د الله پاک جل شانه رحم خامخا کېږي فکذبوه نو دوی دروغ وګڼل یعنی دروغ نسبت یې وکړو هو د لره یعنې نوح علیه السلام ته فکذبو دی دروغ وګڼو هو نوح علیه السلام لره دروغ نسبت یې ورته وکړو نو فانجیناه نو الله فرمایي فانجینا نو موږ نجات ورکو هو د لره نوح علیه السلام لره نو فانجیناه نو موږ نجات ورکو نوح علیه السلام لره والذین ها کسانو لره معه چې د ده سره وو فی الفلک په کشتۍ کې څوک چې سره په کشتۍ کې وو نو هغې ته موږ نجات ورکو واغرقنا او موږ ډوب کړل الذین ها کسان کذبو چې دروغ یې ګڼلي وو بآیاتنا زموږ آیاتونو لره انهم بېشکه دوی کانو وو قوما دسې قوم عمین چړاندو دسې قومو چړاندو د مخکنو پیغمبرانو حالات هم نه کتل او دغه رنګې د هغه معجزاتو ته هم ونه کتل په الله باندې ایمان رانه وړو او هغه په خپل جهالت کې چې کوم دی په عذاب د الله پاک جل شانه راغی او ټول یې چې کوم دی نیست او نابود کړل صرف 80 کسان دا چې کوم دی په طوفان نوح کې پاتې شوي دي او نور ټول چې کوم دی الله ډوب کړل د نوح علیه السلام خپل زوی هغه هم الله جل شانه ډوب کو هغه ته چې کوم دی ونه کتل نو دې کې د انبیا علیهم السلام کیسې بیان شوي دي واقعات نو دا د دې دپاره دي چې کومو خلکو توحید نه انکار کړی دی رسالت نه انکار کړی دی آخرت نه انکار کړی دی نو هغې باندې الله جل شانه عذابونه راوستي دي اوس هم که څوک داسې وي توحید رسالت آخرت نه انکار کوي نو هغې د دې نه عبرت واخلي او په توحید باندې د کلک اوسېږي په الله دی واحد لا شریک ومني او پیغمبر باندې دی ایمان راوړي په آخرت باندې دی ایمان راوړي د دې نه دی عبرت حاصل کړي